دوستانو او مینوالو په سکرین باندې تاسو د پښتو شوبز انډستری سینیئر فنکار زمان بغدادي سے وینه یو سور از مخ کې په یوټیوب چینل منزل ٹی وی باندې د اداکار زمان بغدادي سے یو ډراما راغلی دا د ډرامې نوم دی سجدا او د دې ډرامې ډایریکټر شکم دی نغس سیار احمد صاحب دی پروډوسر شاید خان دی راځي چې د دې ډرامې باره کې دا سینیئر اداکار زمان بغدادي سے اپنا کمنٹ سوالو چې دې ډرامې کې څه دی دا ڈرامہ څنګه جوړ شو دا دې ڈرامہ کې میسج سری دی زمان بغدادي چې دا ڈرامہ سجدا بارے کې تاسو ته ویل غواړي السلام علیکم زمان مینوالو کوم پاکستان کې او کوم پاکستان نه بعد زما دا سلام منظور کړي او دا ڈرامہ دی جوړ کړو نو دا ڈرامہ زما ډیره خوښه شو دې کې کریکٹر چې دې کنه ما چې کم کریکٹر کړی دا مې ډیر ښه کړی دی لکه دا د یو لور پلار وی او هغه واده وي په خپلو کې که نه نو نن سبا چې دا کومه دې دې سټوري ده او موږ ټول داسې شو که نه نو انشاءالله په کور کې به بې اتفاقي نه راځي او ډېر اتفاق به وي که نه دا لور چې د پلار کره لاړې شو نو اکثر بیا دوی څه خبرې مبرې وکړي چې دلته خپه یم او پلار کې پلار د دې بیکګراؤنډ نه ځان نه خبرې خو چې ځان خبر کړي نو بیا په کور کې جګړې نه راځي او لور خور خو چې واده شوه نو بیا د هغې کور شوه کوم خوا چې د هغې ډولۍ لاړه بیا د هغې خپل کور دی د پلار کور چې که نه نو بس هغلته هغه مېلمنه وي د ډرامې د کہانۍ باره کې ستاسو څه خیال دی یاره د ډرامې کہانۍ چې هغه څنګه کړی زما ځکه ډېره خوښه شو چې دا ډېره ښکلې کہانۍ ده او دې کې هغه مرسته نشته د پلار کوم چې لور له بیا ورکوي که نه چې هغه بچی کښېنه هغه به راځي هغه به نه راځي بیا د ډرامې ډایرکشن باره کې ستاسو خیال دی او سیار صاحب چې دی نو احمد سیار صاحب ډایرکشن هم ډېر ښه کړی دی دې کې زموږ ملګري ورسره دې کې زموږ سره آرټسټانو چې کار کړی دی لیډیز چې څومره دي نو هغه هم ډېر ښه کار کړی دی د ډرامې کیمرامین چې کوم دی نو اجاز نایک دی د هغه باره کې څه ویل تاسو غواړئ اجاز نایک مې خوښ په دې شو که نه چې هغه خو یو کار ډېر ښه کوي ډېر محنت سره کار کوي هغه موږ ډېر ښه ایکسپوز کړي یو او ډېر ښه ډرامه ده یو قسم له دې کې زړه چیغې وي نو تاسو ډرامه وګورئ تاسو په دې ډرامه کې چې کوم رول کوم کردار ادا کړی دی هغه څنګه رول دی څنګه کردار دی دا د یو پلار کرکټر دی او دوی خپلو کې رشته ده لکه د ما خور چې ده که نه هغې ته ما خپله لور ورکړې ده هغې زوی ته او دا په کور کې هغه جنگ جګړې چې کومې راځي هغه وي خو هغه زه کلیئر کوم چې بای دا جنگ جګړې خو دوی راځي او هغه بیا چې کلیر شي نو هغه خپل کور ته ځي خو ډرامه کې ډېر درد دی او ډېر غم دی او دې کې هغه خولې ده کم سړی چې لکه واده کې او هغه د کور نه لوفر شي که نه نو هغه ته بیا ته اله پته ولګي چې د هغه مور مړه شي په ډرامه سجده کې د سجده باره کې څه راغلي چې سجده څه شی دی او د دې ډرامې نوم سجده ولې دی سبحان الله د خپل الله سره هر وخت تعلق ساتل پکار دی الله چې دی دا یو میندو نه زیاته مینه کوي د خپل بنده سره دې چې بیا کوم وخت د ده د الله سره تعلق شو سجده ولګي که نه ده کې بیا هوش راشي دی بیا وایي چې دا زه څه کوم د دنیا کې نو دا ښه نه دي دنیا کې به ښه کار کوي دنیا کې به غلط کار نه کوي نو بیا دې هغه کور چې دی هغه خپل کړي او ډېره ډرامه چې تاسو وګورئ که نه نو او لزو دا توسو هم نو بیا تاسو له ډرامه خوند نه درکې آیا کتون کوله پکار دي چې دا داسې ډرامو چې کوم دی انتخاب وکړي سلیکشن کې داسې ډرامې وګوري بالکل داسې ډرامې وګوري او بیا داسې حقیقت کوي د خپل مور او پلار سره د خپلو خپلوانو سره د رشته دارو سره نو دې کې به دوی ډېر زیات خوشحاله وي دا ډرامې چې جوړه کړې ده د کہانی ډېره ښکلې ده بیا دې کې څومره ټیکنیشن چې دي که نه نو هغه ډېر ښه کار کړی دی ما سره کم کریکټرې چې دي فراخان چې دی هغې ډېر زبردست کار کړی دی خو داسې اوریجنل کار کوي لکه چې ته وایې چې زه د هغې اوریجنل پلار وم هغې کې به ما لاسونه به ښکلول څه څه به هغې کول که نه نو هغه کار ما ته ډېر خوند ځکه راکړی چې هغې کې اوریجنل ایکټینګ پکې شوی ډېره مننه زمان بغدادي صاحب ډېره مننه اجازت غواړو د الله په امان صاحب